التوقف فيه أبدا على اعتقاد حقية المراد به. والقسم الثالث في وجوه استعمال ذلك النطق وجريانه في بيان باب البيان، وهي أربعة: الحقيقة والمجال والطريق والكناية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. وحكمه التوقف فيه أبدا على اعتقاد حقية المراد به. هكذا المصنف رحمه الله فرش التعريف المتشابه نؤوس شروط حكم المتشابه كنويبلي وحكمه أو حكم لعاصر مرتب مرتب كم اختلاف شكم دا متقدمين و دا متاخرين علماء پا متشابه کی چه متاخرين وي جراسخين في العلم هم دیتا علم شتا دا متشابهات پا منا مراد من دا متقدمين علماء وي چه نشتا بیا منشا دا اختلاف دا دوی ترمیز على آیاتو ورماو لگلی دغا اختلاف دا متقدمینو او دا متاخرینو چه کما نزار غلی دا دا حقیقتا نزانه دا بلکه نزای لفظی دا دوی ترمین چه کما نزاو اختلاف دا لفظی نزانه متاخرین علماء چه وی د متشابهاتو په معنا مراد باندې دوی ته مې علم شته نو د دوی غرض او مقصد ده چې په هغه ژوني مراد باندې حقیقتا نه بلکې په هغه ژوني مراد باندې دوی ته علم شته او دا ورسره متقدمین هم مني او متقدمین علماء شوی دوی ته علم شته د متشابهاتو په معنا مراد باندې یعنی په یقیني طور سره او دا ورسره متاخرین هم مني متقدمین علماء شوی د متشابهاتو په معنا مراد باندې دې راسخینو ته په یقیني طور سره علم نشته او دا ورسره متاخرین مری متاخرین چې وای د متشابهات په معنا مراد چې پیږي راسخین په یقیني ته ورسره بلکې په ژوندي ته ورسره او دا ورسره متقدمین مری نو دا نظر د دوی تر مین نزای لفظي شو بیا دا متشابهات په خپل کور کې په دوه قسمه دي. یو قسم داسې متشابهات دي چې نه یې معنا لغوي معلوموي او نه یې معنا مراد. دویم قسم داسې متشابهات دي چې معنا لغوي خو یې معلوموي خو معنا مراد یې معلومه نه وي. څو قسمه شو متشابهات؟ یو قسم هغه متشابهات چې نه یې معنا لغوي معلوموي او نه یې معنا مراد، لکه حروف مقطعات شو. مقطعات چې کوم په اوایلو د سورو کې ذکر کیږي. دویم قسم هغه متشابهات چې معنا لغوي خو معلوموي خو موږ ته معنا مراد نه یې معلوم، لکه د ید نسبت الله تر شوی د وجهې نسبت ید الله وجه الله د استوا الرحمن على العرش استوا د ید معنا لغوي معلوم د لاس ته ویل کیږي د وجهې معنا لغوي معلومه وه مخ ته ویل شي او د استوا معنا هم معلومه ده نیخ په نیخ کې نستل خود دې هغه معنا مراد
معلوم ہونا دا خزمون پی اعتقاد و وقید نو دیوی اثر مرتبه پا دی متشابه وجوب دا توقف دا فدغا متشابه عابدا همیشه او دا علا پا منا دا معاصر کی توقف با که پا دی متشابه بنده عابدا خدا توقف په حق د عمل کې د بار بار د خبره مونږ درته کړی خو سره د اعتقاد په حقیقت د مراد د دغه متشابه نور خو به د عقیده وي چې دغه متشابه چې کوم مانا مراد معلومه ده رب العالمین زموږ پې بالکل عقیده ده چې هغه مانا سچ ده او حق ده ابدل لاند ناکیب چری کلی دی فی الدنیا لأنه یسیر و معلومن فی الاخر اساس و کتابونو کشتاو کنا غرل در ناکیب بدغ نکتی سر دی او سوال لفظ موترز اعتراس کی و عبد خو عبارت دا آغا ازمینو چی کم غیر متناهیوی پا جانب دا استقبال کی ابدن عبارت دا اغا ازمینو چی کم غیر متراهیوی پا جانب دا استقبال کی نو بیاد آخرت تا مشامل شو نو دین خدا ملتا بشو جی دا متشابهات و علم لکا سنگ چی مونتا پدریا کی حاصل ندارو دا دنگی پا آخرت کی هم اوحالان کی ورا عمرو لیسا کداری کی ناکی جواب برکڑی فی الدنیا دا بدن نظر ازمینه غیر متناهی اخلم خود دنیا ازمینه اخلم چا اخلم دا دنیا ازمینه دا سنه چه او سامل چی و یکن اخیرت تا هم نا دا دی ابدن نکم ازمینه اخلم اغا ازمینه دا دنیا لا دن اکید فی الدنیا دا ولی اخلی وذكر انه يسير معلوما في الاخره اخرت کی خوب یہ متشابہت سے گزرے گی معلوم رو دی ابدن لا و اکلا غ ازمنا چکم د دنیا دی اخرت ناخل مرنا از ابدن نه بولم چی ابدن از عبارت تا دا آغا از میراو چی کم غیر متناهی بی او پا جانب دا استقبال کی نه بلکی آغا از میرا دا دنیا اخلم ولی دا ولی اخلم ذکر انه یسیر و معلوما فی الاخر دا لئن انذار المتشابه شتا کنشتا وستا للابتلاء ولا ابتلاء في الآخرة دام دي وصول دفع كري جدا متشابهات بمنا مراد بندي والدنيا كي سريطة علم نشي حسنه دي دابا معلوم قرزيجي في الآخرة نقو الدنيا كي ولي ويزكتي غرض ومقصد د ناظر درو د متشابه غیب تل صدا وای غیب تل او د ابتلا تعلق د چا سره د دنیا سره د اخره سره تعلق خو نه او ابتلا په کوم صورت کې هغه د عدم علم په صورت کې چې زمون په دغه متشابهات باندې علم نه ځکه حکمت په نظر درو د متشابهاتو کې هغه ابتلا ده او ازمایش ده لکه پرون دا خبره تېره شوه الله په خپلو بندګانو څه کوي ازمایش کوي او د ابتلا تعلق د دنیا سره وي د آخرت سره وي لأن انزل المتشابه للابتلاء ولا ابتلاء في الآخرة او ابتلاء چې په دنیا کې راځي کوم صورت کې چې ستا علم نه وي د متشابهات په معنا مراد ده نو دې وسوي کنه اثر مرتبه په دغه متشابه
وجوب ده توقف ده بدغة متشابه أبدا في الدنيا وسر ده اتقاع سر ده أكيد ساتره بحقية ده مراد ده متشابه. والقسم الثالث في وجوه استماع ذلك النزب وجريانه في باب البيان وهي أربعة الحقيقة والمجاز والصريح والكناية. هر کله چې مصرف رحم الله فرج شو د بیان د اقسام او د تقسیم ثانی او د غید ازداد او متقابلاتونه نو اوس شروع کړه په بیان د اقسام او د تقسیم ثالث کې لوی ویلي ول قسم الثالث. په قسم کې الله علی فرابی اهلی ده او باهود پرې سره کوم قسم چې هغه تیر شوی مخکې اجبرل په اقسام النظمي والمعنا فی ما یرجعو إلى معرفة أحكام الشرع أربعة مخك تيرش أو ألت دا أقسام ونسو تقسيمات دلت بدا قسم نسائخ نو تقدير بدا عبارات دارنش هو التقسيم الثالث. دا تقسيم الثالث كائن أو ثابت دا فغطركو دا استعمال دا غنظم كي أو فغطركو دا جريان دا غنظم كي دا باب لفظ مقهم دا لفظ زائد اول بیان کی الف لام عوض د مضاف الیه ده. اول بیان کی الف لام سد عوض د مضاف الیه ده نو تقدیر په عبارت دار نشي اے بیان المعنا. تقسیم الثالث کائن او ثابت ده هغه طرقو د استعمال د دغه نظم او هغه طرقو د جریان د جری کولو د دغه نظم په بیان د معنا کی لفظ د باب سر شو مقام شو زید شو او پال بیان کی علی فلام ای وزد مضاف الیهی نشو زما دستر گلو رو پوشو اکنا او وحیا ای دغا زمیر مرجع سوگ ده دغا وجوه دی دغا طرق و اقصا او بیا جمع پا تاویل ده جمع تنو سر مفرد موانس نمطابقت ملحوظ ده دهیا و دم آد دراجه و دمرجه فما بينك ندغا طرق و اقسام ده استعمال ده نظم او ده جریان ده ده نظم و هی عرباتون سوری یو حقیقت ده یو مجاز ده او بل صریح ده و بل کنایه ده دلیل ده حصر بده شو دا لفظ بخارینی بیا به استعمال پا ماوزی لہو کی بی او یا به استعمال پا ماوزی لہو کی نیو که استعمالی پا ماوزی لہو کی بی یعنی پا خپل مولا موزو لہو کی مستعمل دا لفظ نو بیا حقیقت دا وکی استعمالی پا خپل مولا موزو لہو کی نو بی غیر ماوزی لہو کی بی نو بیا مجاز بیا هر او دادی نبیا بخارینی بی یا بد دی اغه مرا مراد چې کوم دی ظاهروی پیتبار د استعمال سره او یا به مرا مراد ظاهر نه وی په استعمال سره کما مراد د لفظ ظاهر و به حسب الاستعمال نو فهو صریح او کما مراد ظاهر نه و به حسب الاستعمال نو فهو الکنایه است شو مهاشم لیکری خیر او د وجوه نو اوس مون دلته غترو کو اقصاب کلام د شیخ رحم الله کی توریه ده او توریه ستی ویلګی چې یو لفظ وی او دغه د پر دو معنا وی یو معنا قریب او بل معنا وی او تسو کی اخر د معنا ای بعید او کی او تر د معنا ای قریب یو کی نو د دې یو معنا قریب ده کما ده چې وجه خد او رخصت ته ویل کی او بل معنا ای بعید چې هغه تر کو اقسام او دا توری په اسلام کې استعمالات مخ کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سره روانو د شپې ته پوس کې ابو بکر صدیق نه مامبا کتا سره سوګ وای کړه حضور پاک نو مخلم نو د وژلو خطرې ده او قبل سوګ اخلم نو دروغ لازمي توری په کلام کې کې رجل یهدی رجلن وی یهدینی السبیل د سبیل ګوره دو معنا یو معنا قریبه ده او بل معنا
مرای قریبا اغلر دا دنیا دا و مرای بعید اغلر دا آخرت صراط مستقیم دا نو بیا پدې سره د معترض اعتراض هم دفع شو چې اضافت د وجوه استعمال ته ګرسي ځکه وجوه جمع ده وجهې ده ښه ده او رخسار ته ویلی شي او د دې تعلق د زوی ارواحو سره دارنګې د اعیانو د اجسامو سره وي او استعمال نه زیروم ده او نه زی جسم ده مون جواب چلے کدل دے کہ دو وجوہ دا معنی حقیقی نہ دا مراد بلکہ معنی مجزی مراد چا مراد چاہ ترو کو اقسام بے پا اخذ دا معنی مجزی کی لابدی وی دا قرینی را دا علاقی را قرینی پا کیش تس او چاہ تعذر دا اضافت دا وجوہ دا استعمال اولا کمشت مناسبت مشت څنګه چې په وجهه سره معرفت د ذات دی او سیز رزي نو دارنګ په دې تر کو اقسام سلام معرفت د احکام رزي سره جوړه معرفت د یو حکم شرعي رزي دا وجریانه مصنف رحم الله د دې چې اضافه وړ کړی د وجریانه د اتباع د علامه فخر الاسلام کوي نور مصنفین چې کوم صاحب د منار دارنګ نو هغه په تقسیم ثلاث کې دغه لفظ نه دراوړي علامه فخر الاسلام او مصنف د اتباع کوي او بیا علامه فخر الاسلام دا غلف زوري ودا پدي چې اشکال را دي شي دا پارا دا فخر اشکال ان سو دا اعتراض دی چې ګوره دا اقسام او یو تقسیم ترمیز مبینت شي او دلته مبینت شته تقسیم ساری سو اقسام دی چلور حقیقت دا و مجاز دا و صریح دا و کنایه دا او صریح او کنایه دا حقیقت دا و دا مجاز سر جمع کی صریح و ایکر دا حقیقت دا و دا مجاز سر جمع کی او حرم که دی یو تقسیم دا اقسام و ترمیز مبینت وی آیا و بل سر نجمع کی نوی دا غدف دا اشکال دا پار علامه فخر الاسلام و جریانه لفظ زیاد دا اعتراض بتا علا که ولی چه دا دی یو تقسیم اقسام وی دا دو دو تقسیم و اقسام وی دا اعتراض به تعالی کوله چې دا د یو تقسیم اقسام بلکې دلته کې تقسیم و رسول یو استعمال دا و بل جریان نو حقیقت او مجاز دا د استعمال قسم دی او صریح و کنایا هغه د جریان او د دو تقسیم و اقسام و ترمیز مبینت نه وي هغه یو بل سره څه کېږي جمله کېږي نو د دفع د اشکال چې په ذکر علامه فخر الاسلام د وجرینه لفظ اضافه واره کړی نو بیا که سوی اعتراض وکړي چې دلته بیا خو حصر دی په هغه تقسیماتو ارواو کې باطل شو تا خو اقسام النظم والمرا فی ما یرجع الی معرفت احکام الشرع اربعات تقسیمات خو څلورو دلته کې خو بل تقسیم اغا جریان لفظ دی دام تقسیم دی جوڑک نبیادن اللہ خطا دویا اغا حسر دا تقسیماتو پا عرباؤو کی
ويغا حسر استقرائي وقرينو او پا حسر استقرائي کی زيادت رتش کراتے نشي پاغا پا حسر اقلی کی زيادت نشي رتنے اواسو و حسر استقرائي و سوائب دا توضيح ولا مراوي چلا سرا دا وجرنی لفظ اضافه وانه تزورت شتا صاحب د توضیح مراوی وجری علیه او که بیا اغه اعتراض چې تیر یو تقسیم اقسام جوړ کی مطلب دا ټول اقسام د یو تقسیم کې استعمال د نبی یو تر بل سره جمع کیږي او هران کې د یو تقسیم اقسام ترمیز مباینه یو بل سره نه جمع کیږي نبی صاحب توضیح و عملہ د دې جواب ورکړي ویدات جمع کیږي صریح او کړه د حقیقت او د مجاز نو دا خو د غیر څه قسم خو نه ده چې نه جمع کیږي بلکې صریح او کنایا د حقیقت او د مجاز قسمین دي او د مقسم او د اقسام ترمنځ څه مبینت نه وي اگر یو تربل سر سکی گی جمع کی گی تا سو پدی باندی زین خلاس و کنش نلو سر ویدی که تزورت شتن چو وجر یلی که بیا اگر اشکال رزی دا اگر اشکال دا دفی دا پار زمون سر جواب شتا چی دل دکی جمع کی گی سریح او کنیه دا حقیقت و مجاز مداد اگر کسمین او هغه ورته مقسم دی او د مقسم او د قسم ترمنځ څه دی وي مبینت دی وي قسم سره نه جمع کیږي د قسم سره خو جمع کیږي او بعض الادام ویلي دي هغې په علامه فخر الاسلام نه دي چې له سره دې د وجرنهي لفظ اضافه کولو ته ضرورت شته نه او کته وی چې دا یو تقسیم د اقسام مترمیز مبینه شرط ده مبینت موږ یې ټیک ده خو مبینت اعتباری شرط ده مبینت ذاتی شرط نه ده یو تقسیم اقسام او د دې ترمیز بالکل مبینه شته خو کوم مبینت مبینت اعتباری نه په بیانت ذاتی او عدل دکی موجود او دغه زمون در پر کفی ده لسر دیت از درست شتر چه مون گجره نهی لفظ سکو ایزافه علاک اغا مبینت اعتباری سم گده او سگور اغا داده حقیقت هر اغا لفظ چه ده استعمال پا خبر مانا موضوع رو که بیا عام د دین راکړه ما له موضوع له دې لفظ نه سوي ظاهر وی او کني مجاز هر هغه لفظ چې سماري په غیر معنا موضوع له کو بیا عام کړه ما له دې لفظ نه سوي ظاهر وی او کني وی صریح وی او کني وی صریح کوم لفظ ده هر هغه لفظ چې معنا ده دغه لفظ ظاهر وی معنا د لفظ ظاهر وی بیا کدا لفظ په خپل معنا موضوع له کې مستعمل وی او کړي صریح هر هغه لفظ چې معنا د دغه لفظ نشوي ظاهر وی واضح وی او بیا عام کدا لفظ په دغه معنا موضوع له کې مستعمل وی او کړي کیدای هر هغه لفظ چې دغه معنا د دغه لفظ نه ظاهر نه وی څه نه وی بیا عام که وای که که دغه لفظ استعمال په غیر معنا موضوع له کې شوی وي او کلی شوی د تبعین اعتباری موجود او دغه زمونږ د پاراسد کیفیت ده لسره دې ته درسته ده چې موږ وجرې نه هی لفظ خدیب بنا بهر تقدیر تقسیم صالح دا کاین او ثابت ده په طرق دا استعمال دا
اقسام د دغه نظم کې او دارنګي پجریان پجری کول د دغه نظم کې فی باب البیان ای فی بیان المرا او د جریان او د سیمات تربیزم چې کوم د اتحاد ذاتی د او تغیری اعتباری ده ځکه هر یو که استعمال لو کې جریان د عبارت د اطلاق د لفظ نه پخپل او مرا کې نو متحد بذات شو کنه شو هر یو کې استعمال لو کې جریان د عبارت د اطلاق د لفظ نه پخپل او مرا کې متحد بذات شو متغیر بر اعتبار ده ځکه په هر یو کې من اطلاق ملحوظ کنه که جریان ده او که استعمال ده هر یو عبارت ده د اطلاق د لفظ نه په خپل معنا کې مدغه اطلاق به خلل وي که نسبت یې اوشي فاعل ته نو بیا په معنا ده استعمال سره او که نسبت یې اوشي مفعول ته بیا په معنا ده جریان سره نو وهیه او دغه اقسام د استعمال د نظم او د جریان د سوري اربعه الحقیقت او المجاز او الصریح او الکنایه وصلی الله علیه